د ټاکنیزو کمیسیونونو په چارو کې د حکومت او سیاسینو له لاسوهنو اندېښنې. د پاکستان د تیریو او افغانانو سره د ناسم چلند پر وړاندې د لاریونونو دوام او د سعودي عربستان پاچا د آسیایي هیوادونو په یو میاشتني سفر راوتلی دی. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1415 نوي کال د کب میاشتې اتمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د فبروري میاشتې له شپږویشتمې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرنه. د ټاکنیزو کمیسیونونو مسؤلان په خپلو چارو کې له سیاسي مداخلو اندېښمن دي. د دې کمیسیونو مسؤلان وایي چې سیاسي مداخلو یې راتلونکو ټاکنو ته د چمتووالي پروسه ټاکنې کړې او په وینا یې که د یادو مداخلو مخه ونه نیول شي نو د ټاکنو شفافیت نشي تضمینولی. دغه راز د ټاکنو خپلواک کمیسیونو مسؤلان د دارالانشا رئیس نشتون د چارو پر وړاندې اساسي ستونزه بولي او په وینا یې ولسمشر ته په دې اړه د نوماندانو د لست په سپارلو سربیره هم پرې اقدام نه دی شوی. په داسې حال کې چې د ملي یووالي حکومت مسؤلانو د ټاکنیزو اصلاحاتو له مخې د راتلونکي کال په ټاکنو کې د شفافیت ډاډ ورکړی، خو تازه د ټاکنیزو کمیسیونونو مسؤلان په خپلو چارو کې له سیاسي لاسوهنو اندېښنه څرګندوي. د ټاکنو خپلواک او شکایتونو کمیسیونونو مسؤلان چې د افغانستان رڼو ټاکنو یا ټیفا له لوري په ټاکنو کې د مدني ټولنو د پوهاوي او سار ډېرېدو په تړاو په جوړې شوې غونډه کې خبرې کولې، وایي چې یو شمېر دولتي او سیاسي بنسټونو یې په چارو کې مداخلو ته مخه کړې. د دوی په وینا که یاد لوري خپلې سیاسي مداخلې بس نه کړي نو د راتلونکو ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو په ټاکنو کې رڼوالی نشي تضمینولی. غږ په دې د تاسو د دې سټیج نه کوم، د افغانستان په سیاسینو باندې، د افغانستان په هغو خلکو باندې چې هغه یا په دولت کې دي یا دولت نه باندې دي چې د کمیسیون په کارونو کې کارونه لري. د نن ورځې نه کمیسیون استقلالیت ته باید صدمه ونه رسیږي. کمیسیون مستقل ده او مستقل به وي. په حیث د یو رئیس د کمیسیون هیچ چاته به د دې اجازه زه وار نه کړم چې په کمیسیون په کارونو کې کار ولري. این آخرین آزمون دیموکراسی پیش روی ما هست که بتانیم یک انتخابات شفاف و عادلانه را برگزار بکنیم. اگر این آزمون را ما از دست بدیم، این آزمون را قربانی خواسته های حلقات مشخص و افراد و اشخاص مشخص در حکومت یا بیرون حکومت بسازیم، به اطمینان براتان میگم که خدا نخواسته ما به سوی او روزی میرویم که گیلم دیموکراسی برچیده شود از افغانستان. په دې سربیره د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس د راتلونکو ټاکنو لپاره د چمتووالي پر وړاندې د یو لړ نورو ستونزو ترڅنګ د دارالانشا رئیس نشتوالی هم لوی ستونزه بولي. د نوموړي په وینا یوه میاشت وړاندې ولسمشر ته په دې تړاو د دریو نوماندانو لیست هم لیږلی، خو تر اوسه پرې هیڅ اقدام نه دی شوی. په ورته مهال د افغانستان رڼو ټاکنو بنسټ وایي چې ورته د رسېدلو معلوماتو له مخې د دارالانشا رئیس ګمارنې قومي رنګ خپل کړی. د دارالانشا لپاره ورد واجد شرایط د قانون مطابق درې قسمه ریاست جمهوری ته لیږلي دي چې تر اوسه پورې موږ هغې ته منتظر یاست. دا هغه پروسه ده چې څومره ډیلی کیږي انتخابات به ډیلی کیږي، انتخابات به معطل کیږي. نو هیله مې هم د رئیس صاحب جمهور څخه ده چې د هغو درې کسانو څخه واجد شرایط یو کس موږ ته ترېنه انتخاب کړي. با تاسف که در خود ریاست جمهوری و ریاست اجرایه که بیشتر در ریاست جمهوری مسئله مطرح است، تیم های کار میکنه، حتی بحث های قومی رو مطرح کردن که از قوم ما باشه، از قوم از اون نباشه، از قوم ای باشه و از قوم بی نباشه. چقدر شرم‌آور و دردآور است برو نخبگان و برو کسایی که رهبر است در وطن. ما ملت چی یاد بگیریم از اونا؟ د یو شمېر سرچینو د معلوماتو له مخې اجرایه رئیس او د ولسمشر دویم مرستیال د دارالانشا د رئیس په ټاکلو کې مستقیمه مداخله کوي. بل پلو د افغانستان رڼو ټاکنو بنسټ مسؤلان بیا د رڼو ټاکنو د ترسره کولو په هدف د رایو ورکوونکو د لیست پر چمتووالي په معاصره توګه د حوزو ټاکل او د رایو ورکولو د مرکزونو په ارزونه ټینګار کوي.
د دې بنسټ په وینا په یادو کټګوریو کې سمون پر رڼه توګه د راتلونکو ټاکنو په ترسره کولو کې مرسته کولی شي. بدون تهیه لسرای دهندگان وقتاً به طرف انتخابات یک اشتباه تاریخی خواهد. جمع کردنش، مدیریتش، تضمین شفافیت خیلی دشوار خواهد. مسئله سوم ارزیابی مراکز رای دهی است. باید ارزیابی شد. در گذشته مشکلات بیشتر بوده. از بس مراکز خیالی شروع تا جاهایی که اصلاحات مربوط به قماندانا و کسایی که زور داشتن تا تعدادی که در حکومت بودن در اون مراکز رایدهی بوده و کسایی که میره فرای میداد تحمیل میشه باید. دا په داسې حال کې ده چې د ملي یووالي حکومت مسؤولان راتلونکی کال د پارلماني ټاکنو د ترسره کولو ژمنه کوي، خو د مالي سرچینو د نشتوالي او په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د اصلاحاتو او ګمارنو په اړه اختلافاتو ته په کتو څارونکي بنسټونه په ټاکلي وخت د ټاکنو ترسره کیدل ناممکن بولي. د لسمې ورځې لپاره د هیواد ځینې ښارونه د پاکستان د وروستیو کړنو پر ضد د لاریونونو شاهد دي. د کندهار د ګڼو ولسوالیو اوسیدونکو د یکشنبې په ورځ د یوه لاریون په ترڅ کې د پاکستان د پوځ په لاس په افغانستان کې د ترهګرو ملاتړ او دغه راز د مسافرو پر مخ د ډیورنډ کرښې تړل وغندل. لاریون کوونکي د پاکستان له ولسه غواړي چې د خپلو پوځیانو په لاس د ترهګرو د ملاتړ له امله چې دوی هم قربانیان شوي راپاڅي او په خپلو سیمو کې د ترهګرو د ځالو پر وړاندې اقدام وکړي. د پاکستان د پوځ او ملکی حکومت لژمنې سره سره لا هم د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د تلو راتلو ټولې لارې د مسافرو او سوداګریزو توکو پر مخ تړلې دي. د پاکستان د پوځ د وروستیو کړنو او دغه راز په تېر یو بل لسیزه کې د دوی په لاس د ترهګرو د روزلو په اعتراض کې د افغانستان ګڼ ښارونه د یکشنبې په ورځ هم د پراخو لاریونونو شاهد وو. د کندهار د لویدیځو ولسوالیو سلګونه اوسیدونکو د یکشنبې په ورځ د لاریون په ترڅ کې په پاکستان کې د افغانانو د نیولو، د مسافرو پر مخ د ډیورنډ کرښې تړلو او دغه راز د افغانستان پر خاوره د پاکستانی پوځیانو توغندوی بریدونه وغندل. په کندهار ولایت کې ډیورنډ کرښې ته څیرمه سیمو کې پراته افغان ځواکونه ډاډ ورکوي چې دوی د ترهګرو د ځپلو او د غراز د هر راز بهرني تیری پر وړاندې تیاری لري. افغان ځواکونه وایي چې په تیرو څو ورځو کې دوی د لاریون کوونکو د امنیت تر څنګ د هغو لسګونه لاریو امنیت هم نیولی چې د ډیورنډ کرښې دې لوري ته د سپین بولدک په سیمه کې ګیر پاتې دي او هغه لور ته د تلو اجازه نه ورکول کیږي. پاکستان پر ضد د پولیس راټول شوی دي د لارو په خاطر چې لارې په افغانستان باندې کړي دي، پرشته باندې تعرضونه کوي، نانګان باندې تعرضونه کوي، ګولۍ تاسې ویني هره ورځ خبرې دي، دوه سوه دنې توغندۍ راغورځي په افغانستان کښې. موږ چې یوه ولسوالي دوه ولسوالۍ په دغه سطحه باندې تورې شوي دي چې خلک ځینې وته. پاکستانی ځواکونو د یکشنبې په ورځ هم څه باندې 300 افغان ناروغان چې د درملنې په موخه د ډیورنډ کرښې هغه لور ته تللي وو او له لسو ورځو راهیسه ګیر پاتې وو په سپین بولدک او تورخم کې افغان ځواکونو ته وسپارل. د پاکستان لخوا د سپین بولدک لارې تړلو افغان سوداګرو او خلکو ته ګڼې ستونزې جوړې کړې دي. د سپین بولدک دروازه چې له تورخم سره یو ځای له تېرو څو ورځو راپدې خوا پاکستان تړلې ده، دواړو خواو ته سلګونه موټر او زیات شمیر خلک بند پاتې دي. په سپین بولدک کې افغان چارواکي هم وایي پاکستان تل د کرښې د دواړو غاړو پر افغانانو یا د دروازه تړلې چې له امله یې خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. دا د ډیورنډ فرضي کرښې پر سر د سپین بولدک دروازه ده چې د تیرو 12 ورځو راپدې خوا د پاکستان لخوا د خلکو او موټرو پر مخ تړلې ده. د تورخم او غلام خان تر څنګ د سپین بولدک لارې تړل کېدو هم د کرښې دواړو غاړو ته د پرتو افغانانو پر وړاندې جدي ستونزې جوړې کړې دي. دلته د سپین بولدک په هوټلونو کې سلګونه کسان چې ډېری ناروغان دي او باید د درملنې لپاره کوټې او یا کراچۍ ته ولاړ شي په بد وضعیت کې شپې او ورځې سبا کوي. او مشکلات داریم، مریض داریم، رفتم آمدم کجا لطم کن مر زدن دو بجا کی زدن؟ اما پلیس خاج پاکستان زد سمی دستم زد شما قطعی نمی سم آورد قیلالت هم زد مر زد گبرش مر میمان شما بغنید
ما تو یه خانم اومده ما مشکل داریم، مریض داریم، مریض موضوع فکر دخواداری سرا غلط که دیگه یک فامیل بسته است. ای بیار مو هست اون معیوب است. امروز میخواستیم که راه علاج شد در روز مکمل بشه مو در اینجا هست. خرج همه پیسه دکتر همه به مصرف مو رفتن. یک هفته دو هفته شده اینجا آمدیم. دوای ما تو پیچیشتی شد وقتش. هیچ راه ایلان میکنم بریم مسلمانی نیست دیگه. اینو یه بنی ما نمیگم. د بلدک دروازې تړل کې دوه د عام خلکو ترڅنګ افغان سوداګر هم لګڼو ستونزو سره مخ کړی دي او په وینا یې د سلګونه میلیونو افغانیو په ارزښت خوراکي توکي په موټرو کې خراب شوي دي. سوداګر وایي تل د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سیاسي اړیکو د خرابېدو پور دوی پرې کوي. زما تقریبا دوه شپېته موټر نن ما په چمن کې خالي کړي چې موږ نه په طوفانو کې ځای ژاته نه ځای ستا موږ مالونه ډېر تباه دي او کوم تربار چې زموږ در روان وو یا بانجانو یا رومیانو یا مالچې وي هغه ختم شول او اوس کوم پټاټې چې څو وخت لري هغه چې موږ اوس درمیان تېر دي شپږ اووه ورځې وخت لري هغه شپږ ورځې نن اتمه نه ده دروازه بنده ده زموږ دپاره غټه ستونزه ده زموږ تربایې دپاره موږ دا وایو چې موږ دا دروازه خوشه کړي لارې نشته دا تجارت باید په شاشت کې دغه نشته ده دا اوس پوسپین بلده که افغان چارواکی هم وایی لار د پاکستان لخوا تړل شوی او هلته پراته عام خلک او سوداګر له ګڼو ستونزو سره مخ دي. دوی پاکستان په دې برخه کې د ټولو نړیوالو اصولو په ماتولو تورنوي. دوی په کومه ورځ باندې په لاهور کې هغه ځانمرګ برید وسو دوی دلته لار بند کړه. څو وخت مخکې چې د اسد په میاشت کې دوی زموږ د ازادۍ ورځ وه دوی د هند بیرغ راغی زموږ په صفري نقطه کې زموږ د عسکرو مخ ته وسوځوه. دوی دغسې یو بهانې لټوي. نور داسې کوم مشکل نه ده. افغانستان حکومت ورسره لري، نه د افغانستان پوځ د دوی سره مشکل لري. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان د سپین بولدک له لارې تللي افغانان چې قانوني ویزې او پاسپورټونه هم لري نیولي چې یو شمېر یې زندانونو ته اچولي او ډېر نور یې له کرښې دې خوا په لویو دښتو کې خوشې کړي چې تر اوسه هم نادرکه دي. د کندز لپاره د طالبانو نومول شوی والی ملا سلام په هوایي برید کې ووژل شو. د کندز والی وایي چې ملا سلام په دشت ارچي ولسوالۍ کې د بي پیلوټ الوتکې په برید کې له دوو نورو قمندانانو سره وژل شوی دی. ملا سلام له تېرو څو کلونو د کندز لپاره د طالبانو والی پاتې شوی چې دوه ځله یې د کندز په سقوط کې مهم رول لوبولی دی. له دې دمخه هم د نوموړي د وژل کېدو راپورونه ورکړل شوي دي. وسلوالو طالبانو د ملا سلام د وژل کېدو په اړه څه نه دي ویلي. اسقریه امیر ملوک که در اونجا با امره زمین نیروهای امنیتی من که در اونجا هستک که تیازوا در یک برخورد ملا سلام به شمولی دو نفر قماندان دیگه میگه در اینجا کشته شده. پاکستان د افغانستان پر وړاندې له سوداګریزو مسایلو او کډوالو د سیاسي فشار په توګه کار اخلي. د افغانستان د سوداګرۍ د نړیوالې خونې رئیس وایي پاکستان سوداګریزو مسایلو ته په سیاسي رنګ ورکولو سره د دواړو هیوادونو سوداګرو ته درانه مالي زیانونه اړولي چې له امله یې عام خلک زیانمن شوي دي. بلخوا د کډوالو چارو وزارت له پاکستانه غوښتنه کوي چې د کډوالو د نړیوال سازمان او دواړو هیوادونو ترمنځ لاسلیک شو تړونونو ته درناوی وکړي او د افغان کډوالو له ځورولو لاس واخلي. د کابل او اسلام آباد د اړیکو ترینګلتیا د دواړو هیوادونو پر سوداګرۍ هم سیوری غوړولی او د پاکستان له لوري د تورخم، چمن او غلام خان بندر له تړل کېدو وروسته افغان سوداګرو ته ګڼ مالي زیانونه اوښتي. تورخم بندر چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ مهمه لار بل کیږي په پاکستان کې له وروستیو خونړیو بریدونو وروسته تړل شوی او د کرښې دواړو لوریو ته په توکو بار سلګونه موټر د دروازې د خلاصون انتظار کوي. د افغانستان د سوداګرۍ نړیوالې خونې رئیس وایي پاکستان سوداګریزو مسایلو ته په سیاسي رنګ ورکولو سره د دواړو هیوادونو سوداګر زیانمن کړي او له پاکستان غوښتنه کوي چې له دې چارې لاس واخلي. ما امیدوار هستم که مقامات حکومت دو کشور یک راه حل منطقی را پیدا بکنند که مسائل سیاسی زیادتر تاثیر نگذاره بالای معاملات تجارتی ما. تجارت همیشه چیزی است که مردم تمام کشورها میخوان برن. همون مسائل سیاسی ما اگر تاثیر بکنند بالای موضوعات تجارتی ما، مردم دو منطقه متضرر میشن. هم مردم تا
طرف او طرف مرز پاکستان و هم طرف ای طرف مرز افغانستان. سوداګری وزارت هم د غستونځ جدي بولی خو وای افغان حکومت په تیر درې کلونو کې هڅه کړې چې د ورته مسایلو د مخنیوي لپاره له پاکستان پرته نورې بدیل لارې پیدا کړي. مسائل اقتصادی ترند مسئله جدا هست و نمیخوایم که مردم دو طرف خط فرضی دیوران متضرر شوند، اما افغانستان راه های بدیل پیدا کرده، راه های بدیل داریم. مثلا ما میتونیم که واردات صادرات خود از طریق کشورهای آسیای میانه که ازبکستان، ترکمنستان، تاجیکستان باشه، از طریق ایران که بندر ابو نصر فراهی یا میل 78 هست، زرنج هست، اسلام قلعه هست. خود دغه وضعیت په پاکستان کې پرمیشتو افغان کډوالو هم نه وړه غیزه کړي او په روانونی کې پاکستانی پولیسو په پنجاب او سند ایالتونو کې د پښتنو بیساری ځورول پیل کړي. کډوالو چار وزارت دغه چاره د نړیوالو اصولو خلاف عمل بولي او له پاکستان غوښتنه کوي چې د کډوالو د نړیوال سازمان او دواړو هیوادونو ترمنځ شوي تړون ته په درناوي سره دې د کډوالو له نیولو لاس واخلي. له پاکستان څخه زمونږ تمه دا ده چې د هغو وروستیو ژمنو ته په پام سره چې له افغان دولت سره یې درلوده د کډوالۍ مسلې سره د سیاسي برخورد ونه کړي، همدارنګه د کډوالو له ایستلو څخه دې ډډه وکړي او هغه افغانان چې پاکستان کې نیول شوي د هغوی په خوشي کولو کې د افغان دولت سره همکاري وکړي. که څه هم په پاکستان کې د افغانستان سفیر ویلی ښایي د تورخم دروازه په نسبي ډول پرانستل شي، خو ویل کېږي د دې دروازې دواړو لورو ته لا هم سلګونه کسان بند پاتې دي. افغان حکومت او د سوداګرۍ نړیوالې خونې د سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیا رامنځته کولو تفاهم لیک له تصویبېدو هرکلی کوي. د مسؤلانو په وینا یا تفاهم لیک چې د سوداګرۍ نړیوال سازمان ډېری غړو هیوادونو لاسلیک کړی له افغانستان سره کومک کوي چې د سوداګرۍ په برخه کې خپلې ګڼې ستونزې حل او نوي فرصتونه ترلاسه کړي. د سوداګرۍ نړیوالې خونې له افغان حکومت څخه غواړي چې د دې تفاهم لیک د عملي کولو په برخه کې جدي اقدامات وکړي. څلور ورځې وړاندې د نړۍ یو سل دولسو هیوادونو د سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیا رامنځته کولو نړیوال تفاهم لیک تصویب کړ. د افغانستان د سوداګرۍ نړیوالې خونې او سوداګرۍ وزارت یا تفاهم لیک له تصویبېدو هرکلی کوي او د نړیوالې سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیا رامنځته کولو لپاره یو غوره فرصت بولي. اتاق تجارت بین المللی به عنوان عمدهترین شریک و پارتنر سازمان تجارت جهانی نافذ شدن این موافقت نامه را یک تحول بزرگ در راستای توسعه و انکشاف تجارت جهانی میدانه که این موافقت نامه اگر تطبیق شد واقعا میتونه که تا یک تریلیون دلار در تجارت جهانی زیاد به عمل بیاره. با امضا و تصویب از اینا این موافقت نامه یک موافقت نامه جبری میشه و تاریخ 22 فوریه امسال، یعنی 5 روز قبل، این موافقتنامه تنفیذ شد و جبری شد و از طرف 112 کشور تا حال تصویب شده. مسئولان په وینا د سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیا رامنځته کولو نړیوال تفاهم لیک د سوداګرۍ په برخه کې د لګښتونو په کموالي کې مرسته کوي، د وخت له ضایع کېدو مخه نیسي او غړي هیوادونه مکلف ګرځي چې په دې تفاهم لیک کې راغلي مواد عملي کړي. افغانستان یاد نړیوال تفاهم لیک تیر کال د ملي شورا له تصویب او د ولسمشر له توشیح وروسته امضا کړی دی. افغان چارواکي وایي چې یاد تفاهم لیک له افغانستان سره د سوداګرۍ او په ځانګړي ډول ګاونډي هیوادونو سره د ستونزو په حل کې ډېر کومک کولی شي. بر افغانستان به عنوان یک کشور مهاد بخوش کرد، یک کشوری که در منطقه قرار داریم که از 6 کشور همسایه ما 3 تا از اینا اعضای WTO هستند، بخصوص پاکستان، چین و تاجیکستان هم 3 کشور. این یک دستاورد بسیار کلان است و یک فرصت بسیار خوبی است برای دولت افغانستان که از این استفاده بکنه و تجارت خود در چوکات موافقت نامه تسهیلات تجارت با این کشورها تنظیم بکنه. بل خود افغانستان د سوداګرۍ نړیوال خونو مسؤلان له افغان حکومت څخه غوښتنه کوي چې د سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیا رامنځته کولو نړیوال تفاهم لیک په عملي کولو کې جدي اقدامات وکړي. به طور کل تطبیق این موافقتنامه باعث انکشاف دوامدار و متوازن دولت، سکتور خصوصی و همچنان جامعه بشری خواهد شد. ما از اقدامات دولت افغانستان
در راستای پیوستن به این سازمان به این موافقتنامه استقبال میکنیم و همچنان از مقامات دولت افغانستان احترامانه تقاضا میکنیم تا هرچی زودتر اقدامات عملی را در رابطه با تطبیق این موافقتنامه روی دست بگیرم. کم توکی چه در جهانی منډی ته صادرایی په اول قدم کې دی د دوی د اموال او بارجامه د جهانی په سطح باندې دوی جوړه کی چې مونږ وکولې شو چې یو رقابت وکولې شو او مونږ د افغانستان صادرات دونه لوړ کو چې د مونږ د دغه کم وارداتي توکي د مونږ د همسایګانو ناراضي د دې مخنیوي وکړو. دا په داسې حال کې چې افغانستان تیر کال د سوداګرۍ نړیوال سازمان غړیتوب هم ترلاسه کړی، خو د سوداګرۍ په برخه کې لا ګاونډي هیوادونو په ځانګړي ډول پاکستان سره ګڼې ستونزې لري چې لا هم نه دي حل شوي. په کابل ښار کې 140 تنه د غیر قانوني کړنو په تور نیول شوي دي. په کابل کې د 140 آسمیزون د پولیسو قمانداني وایي دغه کسان په تېره یوه میاشت کې د غلا، تښتونو، نشه یي توکو د پلور او ترهګریزو پیښو کې د لاس لرلو په تور نیول شوي دي. په همدې حال کې دوه مېرمنې د غلا او تروریستي پیښو په هدف د موټرو د جالي پلیټونو د انتقال پر مهال د پولیسو لخوا نیول شوي دي. په کابل ښار کې د هرې ورځې په تیرېدو سره جنایي پیښې مخ په زیاتېدو دي او ښاریان له دې امله سخت اندېښمن شوي دي. دا هغه کسان دي چې په تېره یوه میاشت کې د غلا، وژنو، تښتونې، اخلاقي فساد او تروریستي پیښو په تور د پولیسو د 140 آسمایزون له لورې نیول شوي دي. له دې ډلې دوه مېرمنې چې وایي د اخلاقي فساد، غلا او بله هغې د ترهګریزو کړنو په موخه د موټرو د جالي پلیچونو د انتقال پر مهال د پولیسو له لورې نیول شوي دي. د اوستم د دلوې نه تر اتم د هوته پورې د کابل پولیس 140 تنه مجنونین د مختلفو جرایمو پر ارتکاب نیولی دي او د ښار له مختلفو نقطو نه څه زیاتې له ښاري سیمو نه دي او کمې د ولسوالیو له سیمو نه. په تېره یوه میاشت کې 1 تن د تښتونې، 11 تنه د وژنې، 28 تنه د غلا او 22 نور د نشه توکو د پلور له امله تورن پیژندل شوي. په همدې حال کې په تېرو 13 ورځو کې 60 ګرامه هیروین، 120 بوتل الکولي مشروبات او جاریه وسلې هم د پولیسو لاسته ورغلي دي. او وستم د دلوې نه تر اتم د هوته پورې د مخدرات توکو پلورونکي 22 تنه نیول سوي دي چې البته مختلف ساحو نه نیول سوي دي. او په دې هکله د مخدراتو توکو د نیولو په هکله موږ ځانګړي عملیاتونه هم لرل. د کابل امنیه قمانداني ټینګار کوي چې له پولیسو سره د خلکو مرسته کولای شي چې په ښار کې جنایي پیښې کمې او مخه یې ونیول شي. د نوموړي په وینا په څو وروستیو میاشتو کې له پولیسو سره د خلکو همکاري زیاته شوې او هغوی توانېدلي چې په دې موده کې په ښار کې د ګڼو غیر قانوني کړنو مخه ونیسي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغ لاست. د سوری حکومت غوښتنه کړې چې د ترهګرۍ ضد مبارزې ته د جنوا د سولې خبرو کې لومړیتوب ورکړل شي. د دمشق چارواکو دا غوښتنه تر هغې وروسته کړې چې په همسا الباب ښار کې ځانمرګوبدینو کې تر سلو ډېر کسان وژل شول. د جنوا خبرو کې د دولت مرکچیانو د مخالفو ډلو له استازو غوښتې چې دا بریدونه دی د ترهګریزو کړنو په توګه وغندي. مخالفینو بیا که څه هم دغه بریدونه غندلی خو تورې پورې کړی چې ګنې حکومتي سرچینې پکې لاس لري. جنیوا کې د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د سوریې د سولې خبرې دوام لري. تازه دغو خبرو کې د حکومت استازو غوښتنه کړې چې د ترهګرۍ ضد مبارزه دې هم د دغو خبرو ایجنډا کې شامل شي. حکومتي استازو د غوښتنه د هم سوال باب خارونو په ځانمرګو بریدونو کې د سلو کسانو له وژل کېدو وروسته کړې ده. نن د ازمایښت ورځ ده. موږ تمه لرو چې مخالف لوري به همدغه ترهګریزه کړنه وغندي. که څوک د همس د ترهګریزو بریدونو له غندلو انکار کوي نو معنا یې دا ده چې هغه له ترهګرو سره همکاري کوي او ورته چلند به ورسره وشي.
د حکومت د پلاوی مشر بشار جعفری دا هم ویلی چې ګنې وروستي بریدونه د سولې د روانو خبرو د ناکامولو په موخه شوي دي. بلخوا د جنیوا د سولې خبرو کې د مخالفینو استازو که څه هم سوال باب خارونو کې بریدونه غندلی خو شک یې څرګند کړی چې دغو بریدونو کې د حکومت امنیتي سرچینې لاس لري. ندين كل الاعمال الارهابيه مون هر دول ترګری ځکرنه چې هر ترګری ډلې تر سره کوي غندو کله هم بریده هم د کومې ترګری ډلې کار وي نو مونږ غندو اعمال الارهابيه ولهذه الجهات الارهابيه فهذا واضح من الكلام. مخالف استازي دا کوي چې د بریدونو ځای ته امنیتی کارتونو پرتا څوک نشي ورتلای وګینه د بریدونو حکومت د دې لپاره تر سره کړی چې روان خبري وزندوي او په دې توګه په واقعي پات شي. خومس خار کې د وړ میورزي بریدونه پر امنیتي ادارو شوې وو چې مسولیت د تحریر الشام په نوم ډلې پر غاړه خيسته. د سعودي عربستان پاچا ملک سلمان د شپږ سوه کسیز پلاوی په مشرۍ آسیایي هیوادونو ته د سفر په سر کې اندونیزیا ته رسېدلی دی. نوموړی غواړي د دغه یو میاشتني سفر پر مهال د آسیا له ځینو پرمختللو هیوادونو سره اړیکې پیاوړې او دغه هیوادونه پر تیلو بډایه سعودي عربستان کې لا ډېرې پانګونې ته وهڅوي. ملک سلمان ته د کوالالمپور په هوایي ډګر کې د اندونیزیا لومړي وزیر نجیب رزاق هرکلی ووایه او وروسته د اندونیزیا پارلمان کې جوړو شو مراسمو ته ورغی. دا سعودي پاچا به له مالیزیا وروسته اندونیزیا، برونی، جاپان، چین او مالدیف ته لاړ شي. دا په تیره څه باندې یوه لسیزه کې مالیزیا ته د سعودي د یو پاچا لومړنی سفر دی. زرګونو کسانو د روسیې پلازمینه ماسکاو کې د پوتین د وژل شوي مخالف مشر بوریس نیمتسوف په یاد لرنونه کړي دي. دیموکرات او اصلاح غوښتونکی نیمتسوف چې د روسیې د پخواني ولسمشر بوریس یلسن د واک پر مهال د لومړي وزیر د مرستیال په توګه دنده هم ترسره کړې، په 2015 کال کې کرملین ته نږدې په یو وسله وال برید کې ووژل شو. که څه هم دغه د وژنې په تور 15 چیچن وګړي محاکمه شول، خو هغوی په دې وژنه کې د ښکېلتیا تورونه تر پایه ونه منل. د نیمتسوف ملګري او د کورنۍ غړي اندېښنه لري چې دغه اصلي وژونکی ښایي تر پایه معلوم نشي. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي چې سپینه ماڼۍ کې به د خبریالانو په کلنۍ ماښامنۍ کې ګډون ونه کړي. دغه ماښامنۍ چې د خبریالانو، سیاستوالو او نورو مشهورو څیرو په حضور کې جوړیږي، د امریکا ولسمشر هم له دوست سره سم پکې ګډون کوي. ټرمپ له ټاکنیزو کمپاینونو راهیسې له ځینو رسنیو سره دوامداره ناندریو کې ګیر دی او د سی این این، نیویارک ټایمز او بی بی سی په ګډون دغه رسنۍ په وار وار د ناسمو خبرونو په خپرولو تورنې کړي دي. د سپینې ماڼۍ ویاند سین سپای سره هم روانه اونۍ ځینې رسنۍ د یو غیر رسمي خبري کانفرانس له پوښښه منې کړي چې له دې کبله له سختو نیوکو سره مخامخ شوي دي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه تاسو ته.